Assalamu alaikum. Lecture number 3, unit number 1, Matrices, Mathematics grade 9. नन्ही क्लास के बमूंगा the matrices different types वायु कम जिता सुधा दे दिन के स्क्रीन बनी कारी row matrix, column matrix, square matrix, etc. Sara warane row matrix de no the row matrix matlab se bhi a matrix which has only one row is called row matrix. Haga matrix che fal ke sara sirf yo row hi aga tamunga row matrix hoye shu. For example screen bani ka tasveer hai a dekhe sara 1 2 3 yo row da 3 column de tamunga row matrix hoye relation de b aur c tamunga row matrix hoye shu. Next sara column matrix de نو هغه میټریکس چې هغه موږ سره صرف یو کالم دی د سکرین چې کومه تاسو نه ای بی سی نه د کې دریوانو کې موږ سره یو کالم دی نو موږ کالم میټریکس وایلی شو. نیکسٹ موږ سره سکویر میټریکس دی. نو سکویر میټریکس هغه میټریکس ته وایي چې کوم کې د روګانو د کالمونو تعداد ایکولی فار ایگزامپل تاسو په سکرین باندې کوم اگزامپل زینې ای بی سی دا دریوانه موږ سره سکویر میټریکسز دي. مطلب په اولنی کې 1 رو 1 کالم په دویم کې 2 روز او 2 کالم دا شانتي په سی کې 3 روز او 3 کالم دي. نو دریوانه موږ سره سکویر میټریکسز دي. بل موږ سره ریکټانګولر میټریکس دی. نو ریکټانګولر میټریکس هغه میټریکس ته وایي چې په کوم کې د روګانو د کالمونو تعداد ایکوال نه وي. تاسو په سکرین باندې کوم اگزامپل زینې ای کې موږ سره روګانو تعداد 2 دی او د کالمز تعداد 3 دی. نو موږ سره روز او کالمز نمبرز په خپل منځ کې ایکوال نه دي نو دې ته موږ ریکټانګولر میټریکس وایو. دغه شانتي بي نمبر کې موږ سره 3 روز دی او 2 کالم دي نو دا موږ سره ریکټانګولر میټریکس کې راځي. بل موږ سره زیرو آر نال میټریکس دی. هغه میټریکس چې په کوم کې موږ سره ټول ایلیمنټس د زیرو برابر دي هغه ته موږ زیرو میټریکس وایو یا نال میټریکس ته ویلی شو. چې په سکرین باندې د ټیم کې تاسو سره ښکاري موستلی دا موږ په او باندې ظاهرو او د دې سره په سبسکرپټ کې دا هم لیکو چې دې کې څو روز دي او څو کالم مطلب 2/3 او نه چې کوم لیکل شوی دی او سره نو 2 means 2 روز او 3 means 3 کالم دا څنګه په سیکنډ کې او 2/2 مطلب 2 روز دي او 2 بکی کالمز دي سره. بل موږ سره ډایګنل میټریکس دی. نو ډایګنل میټریکس هغه میټریکس ته وایي چې په کوم میټریکس کې په ډایګنل پوزیشن باندې کوم ایلیمنټس یې هغه زموږ سره نان زیرو او د دې نه علاوه چې څومره پورې ایلیمنټس دی هغه د زیرو برابر دي. سکرین باندې کوم اگزامپل ای بی تاسو ته ښکاري نو دا موږ سره په ډایګنل میټریکس کې راځي. بل موږ سره سکیلر میټریکس دی. نو سکویر میټریکس in which all elements lying on the main diagonal are equal and the remaining elements are zero is called scalar matrix. دا یو خبر وزن سره یاد ساتئ چې سکیلر میټریکس به موږ سره همیشه سکویر میټریکس دی او سکیلر میټریکس هغه میټریکس دی چې کوم موږ سره په ډایګنل ایلیمنټ باندې کوم ایلیمنټس راځي هغه برابر دي یو بل ټول یو شان دي او د دې نه علاوه چې څومره پورې نور ایلیمنټس هغه د زیرو برابر دي نو دې ته موږ سکیلر میټریکس ویلی شو. سکرین باندې چې په دې ټیم کې کوم اگزامپل تاسو ته ښکاري ای بی دا دوه موږ سره سکیلر میټریکس دی. په ډایګنل باندې تاسو وګورئ په ا کې نو 8 8 دا شانې په بی کې موږ سره 6 6 او 6 نو دا دوه موږ سره سکیلر میټریکس دی. نیکسٹ موږ سره آیډنټیټي میټریکس دی. نو دا آیډنټیټي میټریکس به هم موږ سره سکویر میټریکس وي او په دې کې به په ډایګنل چې کوم ایلیمنټس راځي دا به د 1 برابري مطلب دا به 1 وي او د دې نه علاوه چې نور څومره پورې ایلیمنټس دی هغه به د زیرو برابر وي او دې ته موږ یونټ میټریکس هم ویلی شو. دې ټایم کې سکرین باندې چې کوم دوه اگزامپل تاسو ته ښکاري په دوانو کې په ډایګنل کې موږ سره 1 1 دي او د دې نه علاوه چې نور څومره پورې ایلیمنټس دی هغه د زیرو برابر دي. دې ته موږ آیډنټیټي میټریکس یا یونټ میټریکس ویلی شو او دا به په آی باندې موږ ډینوټ کوو. نیکسٹ موږ سره ټرانسپوز اف ا میټریکس دی. د ټرانسپوز مطلب دا وی چې کله موږ د یو میټریکس روز کالمز ته کنورټ کو نو دې ته موږ دا هغه میټریکس ټرانسپوز ویلی شو. فار ایگزامپل په سکرین باندې موږ سره چې کوم اگزامپل دی ا او بی دې ته تاسو ګورئ ا ټرانسپوز موږ څنګه لیکلی دی 1 2 او 3 4 موږ سره په ا کې
elements دي اولنې رو موږ سره 1 2 ده نو دې نه موږ کالم جوړ کړو تاسو ورته ګورئ داسې نو 1 2 دلته کالم جوړ شو دغه شان موږ سره په A کې سیکنډ رو چې کوم د 3 4 نو دې نه به سیکنډ کالم جوړ شي دغه شان په B کې موږ سره یو رو د AB نو دې نه به یو کالم جوړ شي AB. Next موږ سره symmetric matrix دی. A square matrix is said to be symmetric if its transpose is again equal to itself. Symmetric matrix به هم موږ سره همیشه square matrix وي چې کله موږ د دې transpose والو د خپل ځان واپس برابر دي ته موږ symmetric matrix ویلی شو. For example موږ سره matrix دی A 1 2 او 2 4 چې کله موږ د دې transpose والو نو 1 2 نه به کالم ساز شي او دا چې 2 4 نه به درونه به بل کالم ساز شي نو دې ته موږ ګورو نو دا واپس د A برابر دی دې ته موږ symmetric matrix ویلی شو. Next موږ سره skew symmetric matrix نو دا موږ سره square matrix وي. A square matrix A is said to be skew symmetric if its transpose is equal to minus A. چې کله موږ د یو matrix transpose والو او د واپس د minus A برابر مطلب minus موږ کامن کو او نور موږ سره د A برابر دي ته موږ skew symmetric matrix ویلی شو. For example په سکرین باندې کوم example دی موږ سره A 0 minus 3 3 0 نو دې چې کله موږ ترانسپوز والو نو 0 minus 3 نه به کالم ساز شي دغه 3 0 نه به بل کالم ساز شي نو بیا به نیکسټ ماینس کامن کو چې کله ته ماینس کامن کو نو د بل میټرکس ته موږ ګورو دا A واپس برابر دی نو زموږ سره A ترانسپوز برابر شو د ماینس A نو دې ته موږ skew symmetric matrix وایو.